په کندهار ښار او ولسوالیو کې جګړې ورځ تر بلې زور اخلي او عام خلک له خپلو کورونو بې ځایه کیږي. د کندهار د ولایتي شورا رئیس وایي د وروستیو جګړو له امله څه باندې 20,000 کورنۍ بې ځایه سوي دي او د ژوند کولو لومړنۍ اسانتیاوې نه لري. هغه د حکومتي مرستندویو ادارو تر څنګ له ملي سوداګرو غوښتنه کوي چې په کندهار کې د جګړو د بې ځایه سوو کورنیو سره بیړنۍ مرستې ترسره کړي. ما ته دا ټولو تجارانو څخه دا خواهش دی چې دغه نن ورځ ده، دا د سختې ورځ نن ده، سبا به سبا اختر دی، دی راغلی دی، کور یې پرېښی دی، خالي په دغه وجه مه کالو کې راغلی دی، دلته سا په کو کې، دا بل په کو کې، دا بل په کوټه کې، دا بل په ماجر کې، دلته ناست دی، دلته د خدای بیچاره ناست، یا په خیمه کې ناست دی، یا په یو ځای نه وتلی دی، هېڅ شی نه لري. اسټي و کمبله وښو بده ګره پاک ول زموږ مو حساب یا زموږ ماجرین موزه جواجس هغه په درې میاشتې دی دغه کې ازه جواجس و ماجرین خو اختیار نه لري، نو خو مثال څهکه په درې میاشتې به دا سروي کړي، درې میاشتې بعد بیا شی ورسېږي. د کندهار ښار اوسیدونکي وایي په دې ولایت کې جګړې نه یوازې اقتصادي بلکې انساني ناورینې رامنځته کړی چې هر ورځ د ښار له بېلابېلو څنډو څخه سلګونه کورنۍ بې ځایه کیږي او د اوړي په دې سخته ګرمۍ کې هیڅ ډول اسانتیاوې هم نه لري. کندهار ښار نه یوازې چې د اقتصادي نگاه څخه مخ پر فلج کېدو دی، بلکې د خلکو رواني ناورین هم رامنځته شوی دی او خلک د یو رواني ناسم رواني حالت سره مخ دي. موږ وینو چې عموما جنگ د خلکو پر اذهان او پر ارواحو باندې منفي تاثیر درلودلی سي او د یو هیواد او د یو ښار په هره خوا باندې، خصوصا پر اقتصادي او سوداګریزه خوا باندې، پر تعلیمي خوا باندې ډېر منفي پایلې لري، منفي تاثیرات. په دې ولایت کې د کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو ریاست د معلوماتو له مخې په کندهار ښار او ولسوالیو کې د جګړو د زیاتوالي له امله تر اوسه 2,000 کورنۍ بې ځایه سوي. دوی اندېښنه ښیي که دا جګړه همداسې دوام وکړي دا شمیر به نور هم زیات سي.